السلام علیکم اگرانو لیدون کو پنیر استاس درې داسې طریقې درخایما کله چې غدری طریقې تاسو په خپل موبایل کې تاسو باندې زیات سټوریج ملاو شي مطلب تاسو موبایل کې به تاسو ډیر زیاته میموري ملاو شي ان کو چې تاسو سره داسې موبایل موجود دی چې دا موبایل سټوریج کو میموري کوم غزر پول کیږي ان تاسو سره دومره ډیټا هم نشته دی خو بیا هم تاسو ته پول سټوریج رلو ګور څنګه تاسو ښکاری ما خپل موبایل کو لاو کړی دی او زما په دغه موبایل باندې سټوریج سپیس رن اوټ نوټیفیکیشن هغه تاسو په سکرین باندې ښکاری نو اوس کو زه اپس را ډاونلوډ کوم یا دغه شان د یو ویډیو را ډاونلوډ کوم نو زما سره نه را ډاونلوډ کیږي ځکه چې ما سره سټوریج پولې نو دا مسله حل راځي کله چې په خپل موبایل کې ډیر زیات اپس را ډاونلوډ کوم مطلب چې دا غي سټوریج ډیر زیات سیوا وي یا دا غي شان د کی ډیر زیات فایل پکې را ډاونلوډ کوم دا مسله موږ ته حل شو کوي ټیک شو نو تاسو غو درې طریقې لازمي په خپل موبایل کې وکړ کوم چې د سرخه مې دیل لپاره تاسو دا مسله حل شي ویډیو کاپی زبردست را ویډیو مسکیپ کوي سو لیټس سٹارټ نو ګرانې دیل لپاره بوله تاسو راشي د موبایل فایل ته تاسو خپل موبایل فایل کولاو کې تاسو په ګیلری ته نځي مای فایل یا مای فایل منیجر به تاسو کولاو کړئ نو به تاسو راشي د موبایل سټوریج ته میموري کارت ته به تاسو نه داش پي تاسو موبایل سټوریج ته کله تاسو راغلی د سټوریج ته هلته به تاسو ځی کار وکړي چې هغه فایل به تاسو پیدا کړئ کوم فایل چې تاسو رو استعمال دي مطلب تاسو بل ډیر زیات فولډر ملاو شي اکثر په دې کې پالتو فولډر وي پالتو فایل زموږ سره موجود وي هغه فایل به تاسو لازمی ډیلیټ کړئ مطلب د خپل فایل څخه مکمل ختم کړئ ګور تاسو ښکاري ته موږ ته ډاکومېنټ راکوي د زموږ سره پالتو فولډر تاسو په لاندې بیا په ډیلیټ باندې کړئ خولي دا به تاسو په دغشان ته کې ډیلیټ کړئ او په دې فایل کې داسې فولډر موجود دی چې هغه فولډر کله تاسو ډیلیټ کړو تاسو به ډېر زیات سټوریج ملاو شي کاپي زبردسته طریقه ده دغه یوه ور تاسو ښکاري اینډراید فولډر دا د هر چا په فایل کې موجود وي خو یو خبر بس تاسو په یادو کله چې تاسو دا فولډر ډیلیټ کوئ نو که چېرې تاسو په خپل موبایل کې پبجي ګیم یا دغشان ته کې بل یو ګیم را ډاونلوډ کړی وي دا هغه سره فایل وي نو بیا تاسو دا فولډر مه ډیلیټ کوئ ځکه پبجي سره او پی وی فایل لازي نو تاسو کې هغه پرې ګورئ تاسو خیمه زما سره دغه دی زما سره پدې کې نشته چې پبجي نه استعمالومه نو که چېرې تاسو دغه شان تاسو سره ضروري زیری فایل دی یا د اپس فایل دی نو بیا تاسو دا فولډر مې ډیلیټ کوي او چیرې تاسو سره ضروري فایل نشته به سمپل دا شان کې ګوته ونی سي لاین تاسو کاری ډیلیټ او دوباره په ډیلیټ باندې کلیک کړئ او دې سره تاسو ډیر زیات سټوریج ملاو شي تاسو دا فولډر لازمی ډیلیټ کوي چیرې تاسو سره ضروري فایل نه وي ټیک شولا کله تاسو دا کارو کو دویمه طریقه به تاسو څنګه کوي تاسو پرشي د موبایل سیټینګ ته د موبایل سیټینګ په خپل کولاو کله تاسو کولاو کلو مې به تاسو کارو په خپل موبایل سیټینګ کې به تاسو اباوت فون پیدا کړئ اباوت فون د هر چا موبایل کې موجود دی چې موبایل په سیټینګ کې موجود ګورځ لاندې راځم ما ته دغه دی رالو تاسو بخکاری اباوت فون دا به تاسو په خپل موبایل په سیټینګ کې پیدا کړئ کله تاسو پیدا کړئ سمبل او کلیک واخلئ بیا به تاسو لاندې راشل دی کړئ سافټویر ان پرمیشن پر دې به تاسو کلیک خولی او لاین تاسو بخکاری بیلټ نمبر پر دې به تاسو او ځلا کلیک واخلئ کله تاسو پر دې باندې او ځلا کلیک واخلئ سلو سره یو آپشن راشي ډیول پر آپشن تاسو په بیا دې څخه مکمل اوځي بیک بشي چې کله تاسو لاندې دل تاسو سره بل آپشن نه ویرالو ډیول پر آپشن تاسو سمبل پر دې باندې کلیک خولی کله تاسو پر دې باندې کلیک خولی تاسو ډیر زیات آپشن ملاو شي ترنګ تاسو په سکرین باندې ښکاری تاسو مکمل لاندې راشي کله تاسو لاندې راغلي پرې کې تاسو پالتو سیټینګ نه کوي ټیک شولا کله تاسو مکمل لاندې راغلي تر اخیره بیا به دوباره بار لګلار شي او دلته لیکل دي پورس الاو افس ان ایکسټرنل تاسو په دا بٹن کولاو کړئ کله تاسو دا کولاو کلا بیا به سکارو کړئ یی تاسو مکمل دي څخه بیک شي او چې تاسو په خپل موبایل کې کوم اپس را ډاونلوډ کړی دي ګور زه راځم په مثال لاس ما کاین ماستر را ډاونلوډ کړی تاسو بری کاین ماستر باندې ښاند کې ګوتو چې هغه هر اپس وی ټیک شولا ګور ما په ګوتو ونی ولا دا ښاند کې به وتا صبر کاری اپ ان پویا به تاسو اپلیکیشن ډیټیل درکړې په دا وتا سو کلیک واخلی ټیک شولا کله تاسو په دې باندې کلیک واخی سلو تاسو به درک مې شکل ملاو شي دا غی نه بعد کې به تاسو لاندې راشي سټوریج ته پر دې وتا سو کلیک خلی کله تاسو په دې باندې کلیک واخی سلو لاندې تاسو ښکاری چین سټوریج پر دې وتا سو کلیک خلی او دلته به تاسو ښکاری اس ډی کارت تاسو بس سړی درکوي او تاسو بلاندی میموري کارت درکې کوم چې تاسو خپل موبایل کې میموري کارت استعمالوي تاسو بس سیمپل پلان اس ټی کارت باندې کلیک خولي او لاندې به تاسو په مو باندې کلیک خولي نو تاسو په هر یو اپس اس ټی کارت ته وړوي مطلب میموري کارت ته به وړوي نو کله تاسو خپل موبایل سړی څخه اپس میموري کارت ته وړي تاسو بډي زیات سټوریج ملاو شي دا یو دویم طریقه ده هم کاپي زبردست طریقه را او دریم طریقه هم کاپي زبردست رغبت تاسو خپل موبایل کې څنګه کوي نو ګوره هر اپس چې کوم تاسو سره غټ غټ اپس سوټیک شولا ګوره کو زواخلما د زما سره پیکسارت نو تاسو به سیمپل ښه نه غوته نو کوره اپس وی بیا به تاسو دوباره دغه شاته کې بار تاسو ښکاری آی بٹن اپ ان پو پر دې به تاسو کلیک خلی او بیا به تاسو دوباره راشي د سټوریج ته ټیک شو لا ګوره زموږ سره کاپی سټوریج نشار اپس تاسو ښایما زه دوباره ټرای کوم ګوره دغه شاته کې زه به راشم اپ ان پو ته نو د دې کا ګوره تاسو بیا لاندې راشل د لیکړې سټوریج پر دې به تاسو کلیک خلی او ګوره تاسو ښکاری د مخ کې ما کلیر ډیټا کړی دی نو لاندې زمانه څومره ډیټا نیول تاسو ښکاری 24
ایم بی زمانہ ڈیٹا نیولې بار تاسو ښکاری کلیر ډیټا پر دی بتا سکلې خلې لانی بتا سپوکې باندې کلې خلې نو کوم اپس تاسو نه استعمالوي دا ښه د حساب سره پالتو اپس دی دا غي ډیټا بتا سکلیر کې دی لپاره تاسو سپیس ملاو شي تاسو ډېر زیات سپیس ملاو شي تاسو دا درې طریقې لازمي په خپل موبایل کې تاسو په خپل هم حیران کې تاسو ډېر زیات سپیس ملاو شي نو ویډیو کاپی زبردست او چیرې مړو مړو کې زموږ ویډیو لایک او دا ویډیو لازمي د خپل ملګرو سره شیر کړئ کوم ملګرو تر اوسه پر زموږ چینل نه سبسکرایب کړی مهرباني وکړئ زموږ د حوصله لپاره زموږ چینل سره لازمي سبسکرایب کړئ